او زنانه به اعتکاف چرته کوي؟ زنانه به اعتکاف که په مسجد کې زی او د زنانه جدا د پردی لارې جدا و پرده و نو بس مسجد کې به کوي؟ که مسجد نه وي ګوره دا کورونه کې چې کومې زنانه زموږ خویندې اعتکافونه کوي دا ګوره حدیث کې نه دي راغلي. موږ عزت نه کوو په مسله کې الحمدلله که پکې دلیل وي ما مدرته سویلی وی چې شته دي. ولې موږ د نیکۍ او د خیر نه خلک منی کو؟ موږ یې نه منی کوو د خیر نه. خو الله قرآن کې فرمایي وانتم عاکفون فی المساجد، مساجد ته کې الله ویلې چې تاسو اعتکاف کوئ په مساجدو کې. نو ګوره مسجد کې که زی و د الله د نبی بیبیانې چې کومې وي زموږ د امت میندې هغې به هم چې کله اعتکاف کوو مسجد کې به یې کوو. جدا یو سیټ ته یو اړخ ته به هغوی ته خیمې ووهلی شو، په خپلو خیمو کې به دننه ناستې. نو که چېرته داسې پروګرام و د زنانو لپاره جدا خو ټیک ده، که نه بس په کور کې دې خپل عبادتونه کوي، دعاګانې دې کوي، او دا الله بندګي دې کوي، تلاوت دې کوي، الله رب العالمین یې قبلوي.